وی در الوطه نشم مزر نوی گنی جانان دمر لر نوی اوستا پا قیسو کی قیسی چرتا که ده ستا پا خبرو کی خبر نوی او ممتاز او رگزی سب لیکی چی تا گرم نی خمارا زا زارو حلیم وی تا پریک ده کنه یارا زا زارو حلیم وی تا زا پخپل لارا تا دعا و حلی ززم پخپل لارا زا زارو حلیم و زما ده سودا دلتا حس قیمت لگی ده نشی زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګیدې نشي خفا نشي بازارا زازار وهلیم او زما د تباهی څوک زموار مموار نشته زما په خیال اخباره زازار وهلیم او زمونږه دا سرونه به په داو که په ګاڼه وي زه سوال لرم سالاره زازار وهلیم او ستا کار کی کار لرلو ته مې کار ویلی دی ستا کار کی کار لرلو ته مې کار ویلی دی زه څه وکم سرکاره زازار وهلیم او طارق مشال صاحب زموږ ډېر ښه ملګری دی طارق مشال صاحب لیکي چې اندام اندام ماتیږي په هر یو ګام ماتیږي سحر توبه وباسم رانه ماښام ماتیږي او سر په پردي جنگ کې زما د قام ماتیږي او یا خو به زړه ماتیږي یا خو به جام ماتیږي پیسه د حالاتو لیونۍ کړم او ست تا لیونۍ او ځان راته کله کله ښکاري په رښتیا لیونۍ او دا قافله به اخر څنګه تر منزله رسي ملګری ټول اوتر اوتر دی رهنما لیونۍ او هغه جنت پریښی و ما به له دنیا وباسي او لکه آدم غوندې زه هم یم د هوا لیونۍ او ته به هم یاره زړه کې کله کله داسې وایي دا د ژوندون ستړی مزل راسره دا لیونۍ او په تورو غرونو کې زړه داسې راټول غوندې وي ستا اباسین پیدایشي دی د ښکلا لیونۍ د لاس پنځو د اباسین یوسفزی صاحب او ستاسو د ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه چې ستاسو د سپورټ نه زموږ په یوټیوب باندې آلموسټ 7000 فالوورز چې دی هغه پوره شو نو ډېره زیاته مننه.